اختر افغانانو څه ډول پیل کړی دی؟ د اختر خوشحالیانې د افغانانو لپاره څه ډول دي؟ اختري ستابیاوي څه دي او امنیت په دې ورځو کې څنګه تامین شوی دی؟ په همدې تړاو ورځو ختیځ ته له ننګرهار څخه د ترو نیوز خبریال صداقت غورزنګ له موږ سره یو ځای شوی دی. غورزنګ صاحب سلامونه، سړی مشي، اختر دې بختور شه. د خلکو تابیاوي او چمتووالی او اختریزه فضا په ننګرهار کې په ټوله کې بیا په ختیځ کې څه ډول ده؟ ډیر زیات مننه یاد سه تاسو ته د اختر مبارکي. نن سهار 9 بجې د ختیځ زول ننګرهار ولر لغمان نورستان کې د خوشي اختر المنزله وشول، هغه هم شکر الحمدلله د امن فضا کې او زم حال نور په لوک پر تلخا کې هم ګڼګونه ډیره. بله، او غورزنګ صاحب د امنیتي تدابیر په اړه کراته وایي، په ټوله کې په ختیځ زون کې او بیا په ځانګړې توګه په ننګرهار جلال آباد ښار کې امنیتي تابیاوي څنګه دي؟ امنیتي مسؤلین څه وایي او خلکو ته څه ډاډګیرنه ورکوي؟ نیازي صاحب، د لغمان، د نورستان، د کونړ، د ترڅنګ د ننګرهار امنیتي ځواکونو سره موږ تېره ورځ هم وغږېدلو چې دوی بشپړ امنیت ډاډ ورکړی دی. د جلال آباد ښار په څلورو دروازو کې چې سمر خیل دی، ارماده ده، د تر څنګ کې سوت دی او درونټه ساکن تکله کم نتی پیدا کوي ولشي وي. هر هغه څوک چې خار پر داخلي کې پلټنه کوي او خار ته اجازه ورکړي، د تر څنګ د نورستان په لوی لار کې هم ځانګړي پوسټې جوړ شوې دي تر څو د نورستان د تلو کې کوم سیلانیان د هغوی امنیت ونیسي. دغه د تر څنګ په لغمان کې هم ګزمې روانې دي، د خار په بېلابېلو وختونو کې امنیتي ځواکونه ولاړ دي. تر څنګ په کونړ کې هم ځانګړي تدابیر نیول شوي تر څو ولس بله. غورزنګ صاحب، په جلال آباد ښار کې خلک هم تګ راتګ کوي، خلکو سره خبرې کړي دي، شاوخوا ته خلک دي چې ورسره وغږېږي، چې د دوی پیغام څه ده؟ د دوی اختریز ماحول او فضا څنګه ده؟ ښار کې ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وه، غږ صحیح نه شو اورېدلی او نه مو خبرې کولی شوې. موږ یو د ښار یوې سیمې ته راغلو چې دلته ګڼه ګوڼه لږه کمه ده. ما د ښار کې خلکو سره خبرې وکړې، دوی دغه دوی ویلي چې د نورو کلونو پرتله جلال آباد ښار ته دا سږ کال ډېر هېوادوال راغلي دي. ښار کې ګڼه ګوڼه ډېره ده، ځینې خلکو سره مې خبرې هم کړې دي، ځینې سره ځینې ملګري ولاړ دي، دوی سره به هم خبرې کوو. مهرباني ډېره زیاته مننه خاختر ته غواړو. دا مهال موږ سره دلته نور ملګري هم ولاړ دي او دوی د اختریز پلډارونو لپاره به د ولسوالۍ او نورو سیمو ته ځي تر څو دغه اختر په خوښۍ او خوشحالۍ سره تېر کړي. بله، غورزنګ صاحب، د خلکو ستونزې څه دي؟ البته چې یو څه د خلکو اقتصاد ځپل شوی ده، خلک له بېوزلۍ او بېچارګۍ نه شکایت لري، نورې ستونزې څه دي؟ او څومره دغه فرهنګ، دغه فضا رامنځته شوې ده چې خلک په دغو خوشحالۍ ورځو کې د یو بل لاس ونیسي؟ کوم کسان چې یو څه وسې لري، دغو کسانو چې بې وسه دي، په دې اختر په دې شپه ورځو کې دغه خوشحالي شریکه کړي او د هغوی لاس هم ونیسي؟ نیازي صاحب، تاسو ته معلومه ده چې ورځ تر بلې په هېواد کې بېروزګاري او اقتصادي وضعیت چې دی مخ په ډېرېدو دی. دا هغه غټه ستونزه ده چې ډېری هېوادوالو سره لاس ګرېوان دي او موږ بېګا په ښار کې ګرځېدلو واقعا تاسو دغه ښار کې دا ځینې خلک لیدلې وي، دا ناچار او بېوسه او هغه خلک چې مالدار وو، د اختر لپاره سوداګانې کولې، د هغوی په سترګو کې یو ډول ناهیلي وه، یو ډول بېوسي په کې لورایه ښکاره کېدله. خو بیا هم ځینو هغه بااحساسه ملګرو هېوادوالو دغه خلکو لاسنیوی تر ډېره حده کړی دی او تر دې چې د ننګرهار او جمع نورو ولایتونو کې هم ځینو مرستندویو بنسټونو کې سره مرستې هم کړې دي. خو دا هم کومې مرستې چې دوی ته رسېدلې دي، دا بښنه نه کوي او دوی غوښتنه کوي چې دوی ته د دایمي د روزګار زمینه برابره شي. بله، او غورزنګ صاحب، د ورسۍ پښتنې په توګه اوس خو ډېر خلک معمولا په اختریزو ورځو کې ختیځ ته ورماتېږي او د چکر او تفریح لپاره ورځي، امنیتي مسؤلین څه وایي چې په هغه
تفریح ځایونو کې پارکونو کې او په هغه سیمو کې چې خلک ورځي د تفریح او چکر لپاره امنیت به په منظمه توګه نیسي او بیا په ځانګړې توګه په ښارونو کې د ترافیکي ګڼې ګوڼې د مخنیوي لپاره څه تابیاوې نیول شوي؟ عزیز صاحب، د جلال آباد ښار خصوصا د لویو موټرو ته د تګ اجازه نشته چې ښار ته داخل شي. یوازې د ښار کوم موټر چې دي هغې ته اجازه شته چې ښار ته راداخل شي. او دې تر څنګ د ښار په بېلابېلو واټونو کې امنیتي ځواکونه ولاړ دي. کوم کسان چې مشکوک دي د هغې پلټنه کېږي، د هغې نه پوښتنې کېږي. او امنیتي ځواکونو ډاډ ورکړی دی چې د ختیځو ولایتونو هره سیمه، هر ولسوالۍ ته، هر کلي ته، هر یو ادارې ته خپل ډاډه ځل ورتلی شي. دې ته ځانګړي پروګرامونه نیول شوي دي. په شینوارو کې نیول شوي دي، په توره غوره کې نیول شوي دي، په کامه کې نیول شوي دي، په کونړ، سلطان، اسمار، دانګام، دغسې لورستان، په لغمان کې هم دوی لپاره تفریح ځایونه جوړ شوي تر څو دغه اختر په خوښۍ سره تېر کړي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله او ارامه اختر ولرئ. غورځنګ صاحب، کور دې ودان.